شیخ ابي سعيد بل خير ته یو کس ویل چې هغه پلانای کس خو دی وبو پر سر دی ورتویل دا خو سخت کار نه دی مرغان هم دی وبو پر سر دی بیا ورتویل ولا هغه بل کس الوت کوي ورتویل چې مرغان پر یک د مګس هم الوت کوي دریم ځلی ورتویل هغه پلانای کس په یو شیبه کې لیو خار نه بل خار تر رسیږي ورتویل شیطان هم لیو نفس سره له مشرق نه تر مغرب ځان رسوي بیا ورتویل ګوري دی وبو پر سر پاوا کې او یا په یو شیبه لیو خار نه بل خار ته تک سخت کار نه دی سخت کار له نورو سره راکړه ورکړه راشه درشه او ناسته ولاړه کول او زده کول دي ممکن تاسو ته دا درې خبرې هسې ګپ ښکاري خو کله مو دې ته پام سوی چې یو سړی ستاسو د خوښې سل خبرې کوي تاسو ورته خاندی او که چیرې یو حقیقت وای او ستاسو پته به جوړ نه وي بیا څه کوئ غوسه کوئ یا مثلا که یو کس سره دفتر ګاونډیتوب یا ښوونځي یا پوهنتون کې په یو ځای کې نه یاست ممکن هماغه کس تاسو ته ښه ښکاره سي خو ښه سړی به دا کس هغه وخت وي چې څوک په ګاونډیتوب ور شریک وي په پوهنتون یا اداره کې ورسره یو ځای وي نو که غواړئ چې راشه درشه راکړه ورکړه کې له خلکو سره ښه اوسئ او راشه درشه او راکړه ورکړه مو له نورو سره زده وي کوشش دا کوي چې زغم پیدا کړي تحمل ولري او سخت خبره وزغمي.